دوه مهم خبرونه، د مجيب الرحمن په اړه د خوشحالۍ خبر او د راشد خان په اړه د خفګان خبر. دا ویډیو به مو په ډیر څه پوه کړي، تر پایه یې وګورئ. ګرانو مینوالو السلام علیکم. مجيب الرحمن چې د افغان کرکټ ملي لوبډلې ورو تنکی ځوان دی، نوموړي تازه د 50 اوریزو لوبو په درجه بندۍ کې 3 مقام له ځان سره ساتلی. 18 کلن ورو او مخکښ توپچوونکی مجيب الرحمن چې ورځ تر بلې ښه ځلیږي، نه یوازې د افغانستان لپاره ښه لوبه ترسره کوي بلکې په تجارتي لیګونو کې هم نوموړی ځلیږي او اوس د بنګلادیش تجارتي لیګ نه وروسته په اسټرالیا کې د بیګ باش تجارتي لیګ کې لوبیږي. مجيب الرحمن چې تر اوسه پورې د افغانستان لپاره په 40 ورځنۍ لوبو کې استازولي کړې ده، د 22.4 په اوسط 3 لوبغاړي له مخې پورته کړي دي او اکانومي بیا 3.49 ده. همداراز په یوه لوبه کې بیا د 50 منډو په بدل کې 15 لوبغاړي سوځول د مجيب الرحمن تر ټولو غوره توپچونه ده. د راشد خان په اړه دویم خبر، د افغانستان مخکښ ورو توپچوونکی او پخوانی لوبډلمشر راشد خان چې یو مهال د یو ورځنیو لوبو په درجه بندۍ کې د توپچوونکو په برخه کې غوره مقام درلود، په تازه درجه بندۍ کې هغه په 10 غوره توپچوونکو کې ځای نه لري. په 2013 کال کې راشد خان د کرکټ نړیوالې شورا د یو ورځنیو لوبو د توپچوونکو په درجه بندۍ کې لومړی مقام درلود. نوموړی د هنتر جسپریت بومرا، د نیوزیلینډ ټرنټ بولټ، د اسټرالیا جورج هیزلوټ، د پاکستان حسن علي، د سویلي افریقا عمران طاهر، کاګیسو رباډا، د هند بوژیندرا چاهل، د نیوزیلینډ میچل سانتنر او د اسټرالیا له میچل سټارک څخه مخکې وه. خو د یو ورځنیو لوبو د توپچوونکو په درجه بندۍ کې نوموړی ورو ورو ښکته را روان و چې اوس په تازه درجه بندۍ کې په 10 غوره توپچوونکو کې هم قرار نه لري او نوموړی اوس د 630 امتیازونو په لرلو سره په 11 مقام کې قرار لري. خو که وګورو د یو ورځنیو لوبو د آل راونډرانو په درجه بندۍ کې بیا راشد خان په 5 مقام دی او محمد نبی په 2 مقام کې قرار لري. خو د 20 ورځو لوبو د توپچوونکو په درجه بندۍ کې بیا راشد خان د 249 امتیازونو په لرلو سره خپل لومړی مقام ساتلی دی. همداراز په دغه لړ کې بیا مجيب الرحمن د 242 امتیازونو په لرلو سره تر راشد خان وروسته 2 مقام لري. خو که د 20 ورځو لوبو د 10 غوره آل راونډرانو خبره وشي، نو راشد خان په دغه لیست کې بیخي نشته دی او محمد نبی بیا په دغه درجه بندۍ کې خپل لومړی مقام ساتلی دی. د آل راونډرانو په برخه کې د افغانستان له لوري بیا ګلبدین نایب په 26 مقام او راشد خان بیا په 28 مقام کې قرار لري. نو قدرمنو مینوالو په دې اړه ستاسې نظر څه دی؟ ډیره مننه. که ویډیو مو خوښه شوې وي لایک کړئ.